کونړ کې مسؤلین وایي زلزله ځپلو سیمو کې د ژغورنې او د ټپیانو د لیږدونې عملیات په بریالیتوب پای ته رسولي او اوس مهال د قرباني شوو کورنیو سره د بیړنیو خوراکي او غیر خوراکي توکو د مرستو د رسونې بهیر دوام لري. تر اوسه پورې زموږ چې هغه سخته پروسه وه چې هغه د زخمیانو او د شهیدانو انتقال د یو ځای بل ځای نه هغه تقریبا زموږ تکمیل شوې ده. اوس زموږ پروسه چې کومه ده هغه دغه د موادو د خوراکي او غیر خوراکي موادو ساحو ته انتقال دی. د کونړ ټولګټو چارو مسؤلین زیاتوي چې پر وخت یې زلزله ځپلو سیمو ته غځېدلې لویې لارې د موټرو د تګ او راتګ پر مخ خلاصې کړي او دا مهال یادو سیمو ته پرې د اکمالاتو انتقال دوام لري. موجوده ناورین په دغه ورځو او شپو کې کومې لارې چې د ولسونو په مخ باندې بندې وي هغه کلو بانډو ته وي او که هغه مرکزي نقطو ته وي الحمدلله په مغه اوله ورځ باندې اکثره لارې خلاصې شوي دي. بعضې لارې داسې لرو چې هغه امرجنسي یو وارې نه خلاصېږي هغه د میاشتو کارونه غواړي ډېرې زیاتې تخریب شوي دي په هغې باندې هم الحمدلله کارونه شروع دي. په همدې حال کې د ملي دفاع وزارت د هوایي ځواکونو پیلوټان وایي په بریالي ډول یې د زلزله ځپلو سیمو څخه زیانمن شوي کسان لیږدولي او دا مهال یادو سیمو ته د چورلکو پر مټ د امکاناتو بهیر پیل کړی دی. زورګونو زخمیان تر اوسه پورې موږ د زلزلې ځای نه راوباسلي دي او ټول هم انتقال کړي دي جلال آباد ښار ته اوس په روغتونونو کې دي او د ډېرو ژوند هم الله پاک د دوی ژوند وژغورل شو. نو اوس موږ په اکمالاتي برخه کې د خلکو سره کومکونه کوو ځکه اکثره کورونه هلته وران شوي دي نو موږ ورته ډوډۍ خیمې او خوراکي توکي پاخه ورته رسوو اوس په عاجله توګه. کونړ کې وروستۍ مرګونې زلزلې چې د سلګونو خلکو ژوند یې اخیستی او زرګونه خلک یې ټپیان کړي دا مهال ورته د حکومتي ادارو سربیره د یو شمېر هیوادونو او خیریه ادارو مرسته شوو توکو د ویش لړۍ دوام لري.